په نوي زم شوي قبایلي زولو کې د رګبي په لحاظ په ټولو نه غټه ضلع جنوبي وزیرستان په غرونو کې قیمتي ځنګلې پراته دي. خو له بده مرغه دلته د ځنګلو په وهلو هیڅ پابندي نشته دی. ورځ په ورځ په دې کې تیزوالی روان دی او د یو اندازې مطابق هره ورځ د انګورو اډې په لاره باندې 200 نه زیات ټرکونه د پولې هغه غاړې ته اوړي چې د دې په نتیجه کې د وزیرستان ښکلا له منځه ځي. سید وزیر، پېښور ټوډۍ.